السلام عليكم. مونږ دی روپ لاغلی و دي چې کوم لکه نن سبا الیکشن هلی ځلی دي کنه دنه تاسو کول غواړو چې لکه ستاسو داسې خواهشات دي چې هغه پوره شي. تو وایه وایه کنه چې مونږ ته مطالبه وکړو مونږ یې مخکې بوزو بس دومره پیسې راولېږه چې ښه جمعه مزیدار مدینې منورې ته ښه ښه نو د سوډو دا ګاډی خو بیا لرکه کنه مړه ګورا تا مطالبه دی لکه صحیح وکړه خو غلط ځای کې دې وکړه دا تا له نه وي په کار ته بل څه مطالبه وکړه د ستا ځمکو لسه لګي ستا تا له هغه وکړي واټر پمپ دله وکړي څه دله وکړي ښه ټویل والا وکړي شیشو والا سولر والا صحیح شو اوس نور نور وایي ته نور څه خبرې مورې ضرورت دی خبر و تر ولي گيو ټاک نور نور بس دا زما مرګري تنگ شوی کني نو ما دن ا دن انزار پر تورو والو تورو لوخا تورو لوشو کا